تا پکې بیٹک ته ټوټل شپګنی می مرلې دي. مزیدار خټ بیٹک هغه پکې باتروم دی. گیس بجلی هر یو شیز اویلیبل. درې پکې کمرې دي. یو کمره پکې داد دی سم اٹیچ باتروم هغه پکې اوپن ځای دی. شاته یو کمره پکې داد دی سم اٹیچ باتروم اوپن ځای. یو کمره پکې داد دے سم اٹیچ باتھ روم. دا پکی کچن دے مزے دا. دا پکی جنرل باتھ روم دے دے سب تا دیوال خی جی. دیوال بدس یو خی جی برا پاونو باندی. اما ادارا ٹیچ با دا جنرل باتروم دے دا. دا پاونی دی. یو لارا دا کور نتلی. او یو لارا با دا بار نراشی. برا پردم در تخیم برا چت.